د نن ورځې هغه خبرونه چې تاسو نه دي اورېدلي راځئ له موږ څخه یې واورئ. قدرمنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. کورونا په افغانستان کې وروستی حال. د عامې روغتیا وزارت وایي چې په هیواد کې 15 نور کسان هم د کورونا له ناروغۍ څخه ښه شوي او بیرته خپل عادي ژوند ته ګرځېدلي دي. د عامې روغتیا وزارت ویان وحید الله مایار ویل چې تر اوسه د کورونا وایرس 280 شکمنې پیښې په ټول هیواد کې ثبت شوې، خو د کورونا وایرس له پلوه د نورو هیوادونو په پرتله افغانستان کې وضعیت ښه دی. د روغتیا چارواکو د معلوماتو له مخې په ټول هیواد کې کورونا ناروغۍ څخه د بیرته جوړو شویو کسانو شمیر 10 تنو ته رسیږي. غني ولسمشر غني د روغتیا نړیوال سازمان له رئیس تدروس ادهانوم سره ټلیفوني خبرې کړې دي. په دې ټلیفوني خبرو کې ولسمشر غني د حکومت 11 ماده‌ای پالیسي چې له کورونا وایرس سره د مبارزې ټول اړخونه پکې شامل دي بیان کړه. تدروس ادهانوم د یادې طرحې د تطبیق په برخه کې د دې سازمان د همکاریو ډاډ ورکړی و. حامد کرزی پخوانی ولسمشر حامد کرزی په افغانستان کې د کورونا وایرس له خپرېدو اندېښنه ښودلې او پر هیوادوالو یې غږ کړی چې د روغتیایي چارواکو لارښوونې په پام کې ونیسي. کرزی همداراز د هیواد پر ملي سوداګرو او پانګوالو غږ کړی څو د هغو افغانانو لاسنیوی وکړي چې د ښار د بندېدو او بیکارۍ له امله له اقتصادي ستونزو سره مخ دي. ملي امنیت د افغان حکومت او طالبانو استازو تېره ورځ سره لیدلي دي. د ملي امنیت شورا ویان جاوید فیصل وایي د طالبانو او افغان حکومت استازو تېره ورځ د بندیانو د خوشي کولو په تړاو لیدلي دي او په دې تړاو پرمختګونه هم شوي دي. نوموړی وایي دواړې خواوې به سبا یو ځل بیا هم سره وګوري. سعودي د کورونا وایرس د پراختیا له امله سعودي عربستان د نړۍ پر مسلمانانو غږ کړی چې د حج مراسمو ته دې تیاری ونه نیسي او تر دویمې اطلاعیې پورې دې په تمه وي. سعودي عربستان داسې مهال دغه اعلان کړی چې په دغه هیواد کې د کورونا د مثبتو پیښو شمیر 1563 ته رسېدلی دی. غني استراري کمیټه افغان حکومت وایي چې د یوې میاشتې په اوږدو کې به 40,000 کسانو ته د کار او شغل زمینه برابره کړي. د افغان حکومت د استراري کمیټې په غونډه کې ولسمشر غني د ملي انکشاف له ادارې غوښتي چې خلکو بېوزلۍ او ستونزو ته په پام د ژر تر ژره 40,000 کسانو ته د کار او روزګار زمینه برابره کړي. د ملي انکشاف ادارې مشر عبدالرحمن عطاش هم په دې غونډه کې ویلي چې په یوه هفته کې به د 40,000 کسانو د تدریجي استخدام پروسه پیل شي. همداراز په دغه غونډه کې بېوزله کسانو او بېځایه شویو ته د غنمو د ویش پر طرحه هم خبرې شوې دي. په دې غونډه کې همداراز پریکړه شوې چې سر له ننه به د کابل او هرات ترمنځ پروازونه بندیږي او موخه یې هم د کورونا وایرس د پراختیا او لیږد مخنیوی ښودل شوی دی. هلمند په هلمند کې د ماین چاودنې 8 ملکیان وژلي دي. د راپورونو له مخې د هلمند ولایت په نهر سراج ولسوالۍ کې د لښکرګاه د موټرونو په تمځای کې پر ټونس ډوله موټر د ماین چاودنه شوې ده. په دې پیښه کې 8 ملکي وګړي وژل شوي دي. د هلمند ځایي چارواکي له رسنیو سره په خبرو کې دغه پیښه تایید کړې ده، خو تر اوسه کومې ډلې د دغې پیښې پړه نه ده منلې. مایک پامپیو امریکا وایي طالبان باید د سولې لپاره مذاکراتو کې د پرمختګ په موخه تاوتریخوالی کم کړي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو په تازه څرګندونو کې ویلي په افغانستان کې د طالبانو له لوري اوسنی روان تاوتریخوالی ورته د منلو نه دی. د په خبره طالبان باید د هوکړې له مخې تاوتریخوالی کم کړي او ژر تر ژره بین الافغاني خبرو ته تیاری ونیسي او په دې توګه دایمي اوربند ته لاره هواره کړي. هغه ویلي طالبان تر دې دمه هوکړې ته ژمنتیا ښودلې او د دې وخت دی چې تاوتریخوالی په کمولو خپله ژمنتیا نوره هم ثابته کړي. پاکستان وایي افغان سوداګرو ته اجازه ورکوي چې درمل او خوراکي توکي خپل هیواد ته وارد کړي. پاکستانی چارواکي له افغان سفارت سره ژمنه کړې چې په تورخم او سپین بولدک کې به د درملو او خوراکي توکو کارونو ته اجازه ورکوي. په پاکستان کې افغان سفیر وایي چې پاکستان د کورونا له ویرې خپلې لارې تړلې دي، خو اوس یې تازه دا هوکړه له افغان لوري سره کړې ده چې د خوراکي توکو او درملو کارونو نه په نه تېرېدا اجازه ورکوي. بلخو افغان سوداګر وایي چې تر 8,000 پورې په توکو بار کانټینر پاکستانی حکومت درولې دي او د تېرېدو اجازه نه ورکوي. دوی وایي چې د هرې ورځې په تېرېدو لسګونه زره ډالر زیانمن کیږي. ایران د امریکا له بندیزونو او فشارونو سره د اروپا او ایران ترمنځ معاملات پیل شوي دي. د اروپایي رسنیو د راپورونو له مخې ایران دمګړۍ له اروپا سره د معاملاتو او سوداګرۍ ته جدي اړتیا لري.
نو له همدې امله اروپایي هیوادونو پریکړه کړې چې له دغه هیواد سره سوداګري وکړي. آلمان وایي چې په دې معاملاتو کې فرانسه او بریټانیا هم برخه لري. آلمان بیا وایي چې د اروپایي هیوادونو او ایران لومړنی معامله طبي توکي وه چې دمګړی ایران ته رسېدلی دی. ایران وایي په دې توګه دوی هڅه کوي هغه شرکتونو ته تر یوې کچې وژغوري چې د امریکا د بندیزونو له امله تر فشار لاندې دي. سوریه د سوریې چارواکي وایي چې دغه هیواد منځنۍ سیمې د حمص ولایت په شهرات هوایي اډه اسرائیلو هوایي برید کړی دی. دوی وایي د سوریې دفاع هوا د اسرائیلو څو توغندي په نښه کړي او له منځه یې وړي دي. لندن کې د سوریې د انساني حقوقو د څار ډله وایي پر شیعاتو هوایي اډه سربیره همسته نږدې ایران ملاتړي وسلوال هم په نښه شوي دي. د دې برید د ممکنه مرګ ژوبلې او تاوان په هکله څه نه دي ویل شوي. ویل کېږي الوتکو د لبنان له اسمانه پر هدفونو برید وکړ. د سوریې دولتي خبري اژانس سانا وایي برید د شپې ځایي وخت په 8 بجو وشو. اسرائیلو په دې اړه څه نه دي ویلي. سټولټنبرګ د ناټو سازمان سرمنشي وایي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې د موافقې له مخې دوی هم په افغانستان کې په مشروط ډول د خپلو سرتیرو شمیر کموي. د ناټو سرمنشي دغه څرګندونې نن د بلجیم په پلازمینه بروکسل کې د دغه سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو تر غونډې مخکې په یو داسې خبرې غونډې کړې چې خبریال لا نه ورغلی. د نوموړي دغه خبرې کانفرانس د ویډیو له لارې خپور شوی او خبریالانو خپلې پوښتنې له مخکې ورته لیږلې وې. نوموړي د افغانستان په اړه وویل چې د امریکا او طالبانو سولې د موافقې له مخې ناټو په افغانستان کې د خپلو سرتیرو شمیر کموي. د هغه په وینا تر راتلونکي اوړي پورې به د دوی د سرتیرو شمیر له 14,000 څخه تر 12,000 ته ټیټ شي. سټولټنبرګ وویل چې تر اوړي وروسته حالاتو او سرتیرو کمولو په اړه تر اوسه کومه پریکړه نه ده شوې. قدرمنو لیدونکو که چیرې غواړئ چې ورته تازه او مهمو پیښو څخه ځان ډېر ژر او په لنډو کې خبر کړئ زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره حتما لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی رب سپارمه.